الأعلام زبير نواسي تكلفنا من زمانكم وفي زمان ما يدوى لا صار الإعلام في سكايب اللي كمان ما كيرد زبير نواسي بخير راق لسترد مشي خير صحيح وكيل خان سيب سنگ ہے تو بیت خیری برابری خیر دے کچھ کلام یہ خلاقی دے دریا والا دور و جماعت زمرا ٹیم پاتے دے رو جماعت دی دا جی یو لس منٹ تقریبا ات منٹ لس منٹ پاتے دی لس منٹ پاتے دی ہاں سر کو جی ہاں سر یہ خیر ہے یار دا برابر سو کرا ورس خیر دے او بھی نفس نہ شل غالب دے غم جڑے جی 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 نفس نہ شل غالب سین ہمرا تو خیا یہ خیا تو خدی نفسونه شو الغالب دا درته اوس درته خایم جی دغه سین غاړه درته خایم خدای خیر وکي ها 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 صحیح او بجی او دا اوس تخکاری ما تخکاری او غیب شو بیا غیب شو تاسو دې بیا غیب شو دا اوس اوس ټیک شو اوس صحیح شو سین تم لګی دا د سین خواره باندې لګی دا کلام ها دا سین غاړه دا او دې ټایم دا مین د کلام پول دی او دا د سیمغاړه شولا دا مخکې زموږ ملګری هغه دی افطاری پروګرام کوي لګیاري اشاره مراده کوي کوئی چې راځه ما ویدار لم دا دې ټایم نیو هني مون هوټل چې دې ټایم کلام کې ټول مخکلي او هوټل دی او خپل یو یو ځای دی ور سره ډېر ښه لوکیشنز دی ور سره کافي خپل تاسو ویني تاسو لیدئ شي مزه مزه خرڅوینه خرڅوینه مونږ دا دا سین سره ترای شي چې د استاد شاولی استاد هغه سندره وی چې د سین د خلو شګونه سپینه شګونه او هغه ته یاد ده سپینه شګونه د سین د سپینه شګونه مې جوړ کړې یو محل دې ټول خر کی جهان ورتا حیران حیران قتل د سین د سپینه شګونه مې جوړ کړې یو محل دے ٹول خر کی جہان ورتا حیران حیران قتل دے ٹول خر کی جہان ورتا حیران حیران قتل بس ہم دا غنم یاد زما بخیال خیر خیر قدم بات خور سے یاد زما کو بکتا تا سپیش کی یاد ولے ما کھڑے شگی تا بس کی شو کی اس خیر کل کھڑی ہو کل سپینی ہو نہ ما ترا غم جو مائی کہ ہم غلط کو خام او اصول سے پیدا غلط کی یہ وکیل خان سے زما ورځی می شوی ډیر دی او جی اوس رورو دغه سورځ په خبر کې موسم لیکو اوس ګرمي شوی د نو سورو دغه خلک راضی دي سایت ته او رش دې ټایم کو دومره نشته خو بیا هم شته دي بیا هم لګ ډیر شته دي رش او موسم هم خدي کافی خلک په دې وجه هم را روان دي په خبرو دغه ګرمو علاقو نه نو بس دغه سدي جنو بسم الله یار او د سی وی نو زه بس د هوټل نه داسې خاصو سبب نه او بس که اوس منو دغه لوکیشنز دی ډیر خولي مون سره نو بس دلته راځم دلته کینم او دغه دلته نه بس هغه هر سم منظرونه خو ماته ښکاری او باقی سرپیزوان پاک لبه وې مچ سرپیزوان کافی زیات خلکو اوري دا مننه کوم دغه مینوالو دغه پښتنو دغه لرو بر پښتنو او دا یوټیوب دلی کې دا ټایم تاسو خیر روز جماعت دا ټایم یو په بوس کې زه نشم کولای کنه دا کې جماعت ډیره ګنټي پاتې دا ستاسو وخت یې کړی وینو مننه په ویډیو کوم ته بیا راځو نفسونو تر راځو دا کلام د سیم په غاړه ناس دی او هم چې غمنه ورو کو دا تاول چې سپې ځوان ما یادو بابا دا شاعر ملنګ جان سره قربان او جی او دا خبر سم سم کوم چاغ کی رات ویل چ جانان میا دوا دسرو شنڈ د پاس سر پہ زوان میا دوا چاغ کی رات ویل چ جانان میا دوا دسرو شنڈ د پاس سر پہ زوان میا دوا وہی جانان میا دوا سر پہ زوان میا دوا سر پہ زوان میا دوا ارا کول میم داسې زور نالي ډیره بخنه سره بیا تاسو ډیر وخت نه خلم چې تاسو به اوس خو جهم ماته وي او ملګری هم ته پته مدي خو په تلو ته د غوړم چې تاسو په رسو کې کومه تازه سندره مې سندره نفسونه شو غالب د دې غوړم خجی او په اوتو شهري چا دا کمپوز کړم چرته دا ویډیو یې کلر دا په تفصیل سره د دې دا
دا شعر هم د ارواښاد ملنګ جان بابا دی خدای بخلی دا غی دغه اغه مرا او چتکړی شعر دویم تک چې ما کافی زیات لوی کار به ملنګ جان بابا شروع کړی دی ان شاء الله دای په شعرونو باندې مزید مخ کې هم نور ستدي باباګان خو ان شاء الله ټول مت محترم دی ټول د عزت لرو په ځله کې هغه زمونږ د لړ دی او کړه بر دی خو بهر حال زما خپل ځاني ملنګ جان بابا خوښ دی دای دغه شعر هم ریکارډ کړی دی او د موسیقي ګلکیو ساز کړی و په هغه وخت کې په خوا دور کې او نور هم مشرانو دغه زمزمه کړو دغه ویلو بلاشي پروګرامونو کې او نو دا بیا کرن لالا سره ناشته شو دغه سلیکشن د کرن خان لالا دی دی راته دغه سلیکشن راکو کمپوزیشن غو الریډی هم دغه ګل کیو ساس کړو سور کمپوزیشن او باقی میوزیک وته یمی خان او وصف کړلو بګی ربا بیسټ بلال وقار تل دی او میوزیک ټول کرن خان لالا وکړلو او غواړم چې لیک زمزمه کوم اډیو هم ریلیز کړي هم دی ویډیو به اختر ته ریلیز کوو د خیره او ویډیو نکی بادر خیلو کده سر په ځوان سندری ویډیو چا کړي وا اغه یو کړلا ایډیټر ما غزور ایډیټر دی صاحب زاده او دا سی دا پورا یو سیټ اپ ما غزور سیټ اپ هغه ملګری خو دی ویډیو کې را سره وکارتل پسې نور ملګری دی څنګه چې وکارتل دی فری نو نو په دې وجه باندې ویډیو کې را سره نور ملګری نو زمزمو به کم دتا ځاونو ټیم هم دی نفس نشل غالب ود دی غم جړی غم بیکار بی تعلیم رانا پاتے خپل اولاد سو پختون غریب بربا پختون غریب بربا سو پختون غریب بربا پختون غریب بربا سو پختون غریب بربا دا ملنګ جان بابا دا شعر مو ریکارډ کړی ان شاء الله سره د ویډیو تستر کې پلار اډیو هم ورې دلې هم دا او پروګرامونو کې چلول دا ویډیو تستر کې پلار کلام کې یو هنرمند دی او ارشیو په بدل استر کې باندې ګوره کلام کے خوڈیر کھلے زین دی ماں خوئی ماں خو روزا دا زخو دا گدا سے پکی اوزم را اوزم نا کو کلام کے برم موڈن سدے نو ڈیر خ زین سدے زخپل زانی دا سے ورتا قتل نیم خو بہرحال کلام ٹول کھلے زے دی موسم پکی ڈیر زیاد خری دے ٹائم پہ خبر پتا کا زم دا سیمو باندے دا علاقو باندے 45 سینٹی گریڈ 50 سینٹی گریڈ گرمی دا او په دې کلام کې دې ټیم 14 سینٹی گریڈ دغه موسم دی نو ډیر لوی فرق لري ډیر لوی فرق لري باید چې ټول خلک راشي دي باندې کارزان دي خلک د دې غلط کې نو مطلب بای څنګه دی ریټونه څنګه دي تا په خبر جره ریټونه خو دې ټایم خو ریټونه خدي او زما باندې خو ریټونه د سره یې نشته دي لکه چې ما نه بس څه پیسې والی دغه هوټلم زما د ملګرو دی هغه دی او دې ټایم ارزان دي خو مزید مخکې بګرانی کی ضرور دغه سیزن ودايه هم او صحیح ګرانی کی مننه دعاګانو کې میاد لري او دغه لیدونکو ټول چې سمره دي خدای دې راته ژوند دي لري او خدای دې راته جنتی لري ډیره مننه تاسو نوم ډیره مننه یو سات پس پتا سره ملاقات کو د منظور پښتین سره سیب سره ای برا سره مل مو په دې پروګرام کې تر هغه د الله پامان